د پښتو ژبې یو عظیم او صوفي شاعر عبدور رحمان بابا پېښور سره نږدې په کوهاټ روډ جنوب ته د 15 میله په فاصله بادر کلی کې زیږیدلو. د رحمان بابا د پلار نوم عبدالستار خان و. د ځینې تاریخ دانانو لخوا د هغه د پیدایش نیټه کال 1200 ښودل شوې ده. د سړبن قبیلې غوریاخیل او په غوریاخیل کې د مومن زیلی څانګې سره تعلق لرلو. بعضې خلکو خو دا خبره هم مشهوره کړې ده چې په رحمان بابا با د شیر آمد شو نو سمدستی به د باړې د اوچو پاپړو د پاسه ولیکلو او د دغه وجنا د غزیاته شاعری د باړې اوبو کې لهو شوی ده. بسم الله الرحمن الرحیم د پلوشی پروگرام سره زیم جوهر شاه تاسو په خدمت کې حاضر یو. د رحمان بابا په دې کمپلیکس کې مونږ موجود یو. رحمان بابا د پښتو ژبې هغه عظیم صوفي شاعر دی چې ډیر کم خلک بوي چې دغه د شخصیت نه به واقف نه وي. رحمان بابا د پېښور نه جنوب طرف ته د 15 کیلومتره په فاصله بدر کلي نومو کلي کې زیږیدلی و. د ده د پلار نوم عبدالستار خان و. دی په خټه سړبن په سړبن کې غوریاخیل مومن او مومندو کې بیا ابراهیم خیل یادیږي. رحمان بابا یو ډیر افاقي شخصیت دی. د ده په ژوند باندې ډیرې خبرې اترې کیږي. د ده په ژوند باندې ډیر کار شوی دی. نن هم مونږ د هغه په کمپلیکس کې موجود یو. د رحمان ادبي جرګې غړي چې څومره دلته کې موجود دی هغه سره به او مونږ خبرې اترې کوو. دې سره سره په دې کمپلیکس کې یو بله عیسه ده چې هغه لنګرخانه ده. د لنګرخانې یو ځان له انتظام دی، یو ځان له کابینه ده. هغې سره به د هغې غړو سره به هم خبرې اترې کوو چې دا لنګرخانه د کوم وخت نه را روانه ده او د دې انتظام څوک کوي. د پروګرام په وینډ اپ اخیری برخه کې به مونږ ځو د رحمان بابا کلی ته، بادر کلی ته. هلته کې به مونږ د رحمان بابا هغه ځای جایزه اخلو چېرته چې هغه سترګې غړولې وې. نو اوس دلته کې مونږ سره د رحمان ادبي جرګې غړي موجود دي. هغې سره د رحمان بابا په تعلیماتو دغه په شاعرۍ خبرې اترې کوو. ولی څېړنکارو او ادب دوسته خلکو دغه خبره رد کړې ده او د دې په دلیل کې د رحمان بابا دا شعر پېښ کړی دی کوم چې د دې خبرې ثبوت وړاندې کوي. یو کتاب په سړبن کې چا ونه کړو بی رحمانه چې کړی دی کتاب. رحمان بابا یو خان او د علاقې شتمنو خلکو کې شمیرل انسانو. هغه ځان له د فقیرۍ او د درویشۍ ژوند خوښ کړو. د ده دغه خلوت نه ډک ژوند شاید چې دغه کورنۍ ته ښه نه لګېدو ځکه یې د سارا میل جول کم ساتلو او د دغه نسبت په وجه کیدی شي چې رحمان بابا د دې په جواب کې دا شعر هم ویلی وي. نشي د خانانو ملنګانو سره کلي چرته عزیز خان چرته ملنګ عبدالرحمن. د ځینې جپوهانو تر مخه عزیز خان د رحمان بابا ورور و ولی ځینې د ترزوی او د تربور سره نسبت کړی دی. خو په دې خبره ټول متفق دي چې د رحمان بابا سره یې نږدې رشته ضرور وه. هغه د مغول بادشاهانو درې دورونه لیدلی وو. شاه جهان، د اورنګزیب عالمگیر او د شاه عالم پوره بادشاهي د سترګو نه تیره شوې وه. دا وخت مونږ سره د رحمان ادبي جرګې یو فعال غړی چې په مختلفو عهدو پاتې شوی دی ملک نوشاد خان موجود دی. د سره به د رحمان ادبي جرګې د سوري لاندې د رحمان بابا کلیزې دستوري د انتظاماتو په اړه خبرې اترې کوو. جی ملک صاحب بخیر علی. تاسو په خیر راغی. السلام علیکم ملک صاحب. د رحمان ادبي جرګې د سوري لاندې د رحمان بابا کلیزې دستوري د اپریل په 2 هفته باندې هر کال کیږي. د دې د انتظاماتو په اړه مونږ ته ووایي چې تاسو دا انتظامات په کومه طریقه باندې کوئ. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. د ټولو نه اول خو د مشرق ټی وی ډیره شکریا ادا کوم چې هغوی د رحمان بابا په تعلیماتو او د رحمان بابا په اړه باندې هغوی خپل ټایم په ټایم باندې پوره خبر کړی دی. تاسو چې کوم سوال وکړو دا زمونږ د اپریل په میاشت کې ټول عمر لا مشاعره کیږي او هغه ته مونږ څوک ورته ورس وي څوک د رحمان بابا هغه چې رحمان ادبي جرګه د هغې دپاره په انټرنیشنل لیول هم خلک راځي او په نیشنل لیول باندې د پښتنو مونږ دعوتونه لیږو هغې ته. بیرته هم چې دا رحمان بابا ادبي جرګه په 62 کې 63 کې په وجود کې راغلې ده. په دې کې خبرې کوو ډېرې زیاتېږي
نو ډیر نوموړي مشران اجمل خټک کلندر مومن ډیر لوی لوی مشران په دې کې جرګه کې مشران تیر شوي دي راجو د ارباب جهانگیر په دور کې چې کوم ټیم کې ارباب جهانگیر وزیر اعلی او نو ارباب جهانگیر سره د خدای پاک هغه په قبر د انوارو بارانو کې او رب العالمین دې هغه وبخي هغه دا نیکی کړې ده جرګې سره او دا کمپلیکس او دا لایبریریان او دا دلته چې ستی وینې دا د ارباب جهانگیر برکت وو د هغه په حکومت کې دا شوي دي جرګې ته نه ډیمانډ کړو بقایا دلته رحمان ادبی جرګه او یو خاکرو گروپ دی چې هغه په شریکه باندې دلته لګیا دي او د دې رحمان بابا حفاظت کوي د دې رحمان بابا د خدمت کوي بیا په دې کې د خاکرو گروپ ډیر لوی لاس دی چې هغه دلته مقامی وي ناس وي او دلته لنګر چلی دلته دا لنګر شپه ورځ جاری وي که دلته میلمه راشي که دلته زما راشي که دلته څوک راشي نو هغه ته چای روټۍ دلته هر ټایم ملاویږي د جمعې په شپه ډیر زیات میلمانه د لرې لرې نه راځي دلته دی خپل یو تنور لګولی دی په بورو وړو هغه ګلی کېږي په بورو خو دو ته د حکومت د طرف نه اس قسمه صدا سې دغه نه ورکړل کېږي دو خپل آپ نه مدد باندې خپله دغه باندې دا کار کوي بقایا رحمان ادبی جرګې اوس چې دا کم پروګرامونه شروع کړي نو د بهاسټ نه دا تسلسل را روان دی یو کال داسې نه دی راغلی چې دلته مشاعره یا سمینار دا شی نه دي شوي دا په هر حال کې مونږ کړي دي او دا شوي دي زه دا سکول واړم چې رحمان ادبی جرګه چې دا یو فعال جرګه ده او پر نیشنل سطح باندې دی پروګرامونه کوي دستوري کوي مشاعرې کوي د دې په ذریعه د نشر شاعت په ذریعه د دې دا پروګرامونه جوړوي او د دې د پرمختګ لپاره د دې د تعلیماتو خرولو لپاره دغه هڅې کوي نو زه دې باره کې هم چې تیر کال هم د رحمان بابا او د ضلعي حکومت په مرسته د رحمان بابا دیوان چاپ شو کلیات چاپ شو او ټول نړۍ ته ورسېدو نو دغه سي دی رحمان پوهني غړګي او دغه سي نور کتابونه دی چاپ کوي او خلکو ته دا تعلیمات رسوي کمی زیاتې پکې نه شوې خو البته دومره شو چې خور شو زیاتې چاپ کړو ډېر محکمو ته په فری دغه کې ورکړو او رحمان دبی جرګې ته هم څه ډالۍ کړو او نور پکې داسې خاص دغه نه کړو او ما کوم کلیات یو او ما هغه کلیات چاپ کړی دي ډېر ګلې مونږ لرو او نوم لرو ځکه چې مونږ سره په دې اړه کې په دې سلسله کې مونږ سره ګورنمنت چې کم کلچر ډپارټمنټ دی هغه سن اسې امداد کوي سن اسې منډوي را سره خو هغه د نش برابر ځکه چې ځکه اخراجات ډېر اصل کې خبره ده چې رحمان بابا بنیادی تور باندې د ولس او د عوامو شاعر کومګه د رحمان بابا دیوان روچت کو او دغه مطالعه په جوړ نظر باندې وکړو نو د رحمان بابا ټوله شاعری چې کوم ده هغه د اولس د زړه ترجمانی ده د اولسی سمره چې سماجی اولسی مسائل دي او هغه کا اقتصادیاتو په حواله دي هغه کا د مذهب په حواله دي هغه کا د اخلاقیاتو په حواله دي هغه کا د سیاست په حواله دي نو هر قسم مسله د رحمان بابا دیوان کې چې کوم دشته نو مونږه ډیر پوسوک سره ویلې شو خو شر داده چې مطالعه وشي او د رحمان بابا دیوان خلک مطالعه کی نو رحمان بابا په حقیقي معنی کې رحمان بابا د اولس ترجمان دي د اولس ترجمانی کړی دا او تاسو کدا یو شروع غوړی د ته ژوندې شاعری مونږ ویل شو چې په سونو کلونو پس هم هغه د هر وخت سره هغه موافقت لري فټکیږي په هر وخت لګي چې په سبب د ظالمانو حاکمانو کور غورو په خبر درې وانه یو دی نو کله ته مونږ غورو نو دا اولس او د عوامو د زړه ترجمانی کې نه ده دا چې په ټول دیوان د رحمان بابا د موضوع نه ډک دی او رحمان بابا په حقیقي معنی کې د اولس ترجمانو د اولس ترجمانی په خپل شاعری کې ځای کړی دی مګر تاسو ګورونو کوم اولنې کلام چې د رحمان بابا په دیوان باندې کل شوی ګوره هڅې کردګار دی رب زما چې صاحب د کل اختیار دی رب زما د ډیر ترانسلیشن ته تاسو ګورئ دا ان الله علی کل شیء قدیر دا غي ترجمه کړي د مختلف په بالکل په آسان انداز کې دا چې کومه مخ کې ګورونو ک صورت د محمد نبی پیدا د نبی رسول الله چې کوم تعریف بیان کړي هم نات په شکل کې نو پیدا کړي بختینه د دنیا نو دام دغه دا حدیث مبارک کې چې کوم ذکر راغلی دی نو دا غي ترانسلیشن کړی دی د رحمان بابا ټول کلام
که یو خوا د پند و نصیحت نه ډک دی، نو بل خوا پکې د تاریخ یو اوږد داستان هم پروت دی. د ده په دور کې چې کومې پیښې او تاریخي واقعیات تیر شوي دي، هغه یې د خپلې شاعرۍ برخه جوړه کړې ده او خپل اولس یې ترې خبر ساتلی دی. په دغه زمانه کې د ماشو په علاقه کې د عیسا مومن او جمال خان د جګړې پیښه هم مخې ته راغلې وه. د کومې په هکله رحمان بابا وایي چې دا پیښه د یو سازش لاندې شوې ده، خو د جمال خان په کور د اور اچولو پیښې رحمان بابا لکه غندنه هم کړی ده. ډېر یارانو د ګل خان او جمال خان په کار نه شو په یو وخت د زارستان. په عیسا او په جمال کې ګناه نه وه، دا مکرونه وو د نفس او د شیطان. د رحمان بابا په نس دنیا یو عارضی ځای دی، ځکه د دنیا نه نفرت درلود. ولی په خپله د کلي یو شتمن او صاحب جیداد فرد و، خو هغه په خانه کې خاکساري او درویشي خپله کړې وه. دې سره سره د هغه د ژوند متعلق رنگ رنگ کیسې هم جوړې کړې شوې دي. دې نه علاوه د رحمان بابا د پیدایش او مړینې تحقیق هم نیمګړی پاتې دی چې لا تر ننه پورې په تاریخ دان متفق شوي نه دي. او دغه تحقیق هم د پښتو ادب طالب علمانو لپاره د شک او شبې نه ډک دی. خو ضرورت د دې خبرې دی چې د رحمان بابا په ژوند او فن کې کم اړخونه پاتې دي، او دغه تحقیق هم د پښتو ادب طالب علمانو لپاره د شک او شبې نه ډک دی. خو ضرورت د دې خبرې دی چې د رحمان بابا په ژوند او فن کی کم اړخونه پاتې دي، په دې د کار او د تحقیق ضرورت دی. وصاحت تسلوکالو یاری پریکا، بی وفا دی هسی رنگ یار د عمر، نه ازم چرته لکور نه سفر کرم، بی سفر می غوسی کی لار د عمر، بی ایوار په دا دنیا نشته رحمانه، په هر چا باندې تیر شی وار د عمر. رحمان بابا د خپلې معاشرې د دشمنو او چاپیر چل د واقعاتو نه خبرو. هغه که یو خوا د زمانې بادشاه ته د هغه ظلم په ګوته کوي، نو بل خوا د خپل کور کلی په خدوخال هم جور نظر ساتي. هر چا ته دغه خ او بد خای، ځکه خو خلک رحمان بابا د اولس شاعر ګڼي او دغه وینا خپله مدعا ګرځوي. دا وخت موږ سره د پښتو ژبې یو نوموړی لیکوال ډاکټر شهاب عزیز ارمان سے موجود دی، چا چې د رحمان بابا په تعلیماتو باندې د رحمان بابا په شاعرۍ کې تعلیماتو باندې د قرآن او حدیثو په رڼا کې پی ایچ ڈی کړی ده. هغه نه بعد دغه پی ایچ ڈی په عقله باندې تپوس پوښتنه کوم. جی السلام علیکم. وعلیکم السلام. تاسو لکه دا موضوع په کوم دغه باندې خوښه کړی چې د رحمان بابا تعلیماتو باندې د قرآن او حدیثو اثرات دا موضوع ولې؟ د دې بنیادی مفروضه چې کومه وه، هایپاتیسس، هغه د رحمان بابا یو دعوه ده. دغه یو شعر دی، دا چې زه و تا ته وایم که خدای کا په آیاتو په حدیث کې به سرګند وي. نو د دې دعوې په بنیاد زما ذهن جوړ شو چې زه د رحمان بابا د شاعرۍ یو داسې تنقیدی او تحقیقي تجزیه وکم چې هغه د قرآن او حدیث په رڼا کې وي، او دغه معلومات مخې ته راشي چې رحمان بابا په خپله شاعرۍ کې د قرآن او حدیث نه څومره حده پورې مستفید شوی دی، یا هغه څومره لوی عالم په دغه هوا. اسې خو د رحمان بابا په ژوند او فن باندې خو ډېر کار په کار دی کېږي او څه پېښ شوی هم دی، خو لکه تاسو چې دا موضوع خوښه کړله، په دې کې کم کم څیزونه تاسو شامل کړي لکه قرآن او حدیث؟ جی، دا خو بنیادی طور په شپږو ابوابو باندې مشتمله موضوع ده. لومبی باب چې دی د دې، نو هغه د رحمان بابا پیژنګلو ده، د هغه فکري اړخونه دي د شاعرۍ، او د هغه د شاعرۍ فني اړخونه دي، چې دا ځان له د یو پی ایچ ڈی برابر کار دی. دا کمنټس زما نه دي، دا زما د ایگزامینر دي، ځکه چې دې باب کې ما 1202 صفحې لیکل کړي دي، او دغه په دې کې دغه ټول فکر و فن ټول خو ډیره ګرانه ده، خو هغې ته د اشارې کولو کوشش شوی دی، هغې د احاطه کولو ما هڅه کړې ده، لکه د هغې انسانیت دوستي، لکه تصوف، لکه عشق، جمالیات، دا ټول موضوعات چې څومره دي، دین سیوا، اخلاقیات، یا په فن کې دغه غزل، بیا غزل کې تغزل، په لومبی ځل په دې کې د قصیدې دریافت ما کړی دی، 19 قصیدې هغه مخې ته راغلي دي. نسبت و تلازمه د یو نوي انګل نه په رحمان بابا په فن باندې دغه لیکل دي. دې سره سره د هغه اختصار، د هغه په کلام کې متل، محاوره، څومره فنی یا لسانی خواږه چې کېدی شو، نو هغې طرف ته کوشش شوی دی. دویم باب دی د رحمان بابا په شاعرۍ د قرآن حکیم اثرات، نو نیغ په نیغه د آیاتونو اثرات، د کنایې او د علامت په شکل کې اثرات، دا ټول چې کوم دی په دې باب کې دي. دریم باب دی د رحمان بابا په شاعرۍ د احادیث کریمه اثرات،
نو دام عمدغه سم مباحث تی عشق رسول دا غسنګو یو بحث دا دی بیا احادیث کریمه نه خپل غا اثر بیا د کنایه او د علامت په شکل کې اثر او د کی یو بنیادی بحث بلم دی چې هغه احادیث چې یا خودم ر ضعیف دي چې علما کرام ته نه په اعتقاداتو کې او عبادتو کې استفاده نه کوي او یا هغه حدیث چې هغه ضعیف خونه دي هغه موضوعي دي د سره حدیث دینه جوړ شوی دي او پیغمبر علیه السلام پسې تړلې شوی دي نو آیا هغه حدیث سره اثر پر رحمان بابا وو کنه نو دوم دلته کې تجزیه شوی دی سلورم باب کې د رحمان بابا په شاعرۍ کې د خالق حقونه او په هغه کې عبادت او څومره نظام چې دی هغه پنځم باب چې دی نو هغه د رحمان بابا په شاعرۍ کې د مخلوق د حقونه او عالمگیر احساسات چې کوم دي جذبات دغه ترجمانی نو هغه هم د قران حدیث په تناظر کې دغه دوه بابونه هم دي شپږم باب بیا د دې ټولو بابونو مجموعی کنکلوژن دی په دې کې څه نوې خبرې دي په دې کې کومه تنقیدی آرا ده نو دغه ټول نتایج او خصایص او یا نوې تجاویز د مزید تحقیق لپاره غدل ترغلي دي په دې کې تاسو د جمالیات او د نور ډیر اړخونه پکې تاسو یاد کړل کنه نو دا غزان لپاره باندې یو پی ایچ ڈی کیدی شي لکه جمالیات لکه څنګه چې د خوشحال بابا په کلام کې اکبر نسیم خټک دا په جمالیات باندې پی ایچ ڈی کړی دا نو دا چې لکه چې تاسو کوم دا غرات کړو دا لګ لګ ټچونه باید تاسو د دې مور کړی وي تاسو خپل موضوع چې کوم ځان لکه دې کې پندو نصیحت پم وي باندې تاسو یو خپل نظر بالکل او اخلاقیات چې کوم دي نو په هغه بحث کې پندو نصایح ټول راغلي دي یا د رحمان بابا سماجی تنقید په سماج باندې چې چرته خو هغه د یو ډیر یعنی مطلب دا دی چې داغه مزاج ډیر نرم دی ډیر مهربان دی ډیر په مینه باندې هغه سماج تخپل تعلیم ورکې د خپل شیرونو په دغه کې خو چرته چې کم دی نو هغه د طنز لهجه خپل کړی دا هم یو ضرورت دی د سماج اصلاح صرف په مینه کو نشي کېدی ځینې خلک داسې وي چې هغه باندې طنز کول ضروری وي خو د دغه طنز په شا باندې هم اصلاحي عناصر دی نو دغه ټول پند او نصیحت دی چې د هغه د اخلاقیاتو په بحث کې هغې مخې ته راغلی دی تاسو چې د جمالیاتو کومه خبره وکړه نو رحمان بابا کې جمالیات ښه ډیر دي او په هغې باندې دلته چې د دې موضوع دا یوه ضمني موضوع وه نو تر هغه حده پورې خو په ما کار کړی دی په دې باندې یو بل ملګري په کلاسیکي شاعرۍ کې جمالیات په دې عنوان باندې پی ایچ ڈی کړی دی نو هغه هم دغه ټولو شاعرانو له لږ لږ ټچ ورکړی دی نو بهرحال رحمان بابا سمندر دی او په هغې کې 5000 کاله نور هم کار نه ختمیږي چونکې د هغه شاعري داسې ده چې ډېره صدا بهار ده نو ځکه د نو تعویل مرمانو د پاره لکه چې د رحمان بابا په ژوند او فن باندې څه کار وکړي هغه د پاره څه پیغام دا د چې د رحمان بابا د ژوند په حواله باندې خو ډېری خبرې زمون په ولس کې افسانوي دي چې د هغې حقیقت سره څه تعلق نشته په دغه مت کې چې کوم کارونه شوي دي نو د هغې نه استفاده ضروري ده او بله دا ده چې اصل سیز دا دی چې د رحمان بابا په تعلیماتو باندې مونږ ځان پوه کړو زمون په هر اجره کې زمون په هر جمعات کې په هر محفل کې رحمان بابا خو ډیسکس کیږي پاغه باندې خو خبرې اترې کیږي خو خبره دا ده چې دغه خلک رحمان بابا څومره پیژني عقیدت مینا یا د رحمان بابا بزرګي په خپل ځای خو د رحمان بابا بنیادی مستند دیوان او دغه تعلیماتو ته څوک دغه نه کوي لکه څنګه چې موږ د رحمان بابا په ژوند او فن باندې مختلفو خلکو سره خبرې اترې وکړي د رحمان بابا په کمپلیکس کې دلته کې په دې مزار کې یو اهمه شوبه د لنګرخانی ده دلته کې یو خپل انتظام دی چې دلته د خادمانو یونین ورته وي هغه ډله موږ سره موجوده ده دینه به د رحمان بابا د لنګرخانی دلته د انتظام دلته د اخراجاتو دلته د میلمنو او دلته د ټول انتظام چې کوم سیستم روان دی د هغې د ممبران جرګې ممبران چې کومې دي موږ سره دلته کې موجود دي هغې سره به خبرې اترې کړو پایه کې موږ سره چې دی سرپرست چې دی د دې لنګرخانی د دې خادمانو سردار خان صاحب دی ورسره جنرل سیکرټري حاجي منیر حسین صاحب دی او دې سره حکیم احسان الدین صاحب دی چې هغه صدر دی او نور ممبران دي حاجي نیاز محمد او واقف خان موږ سره موجود دي دې سره به موږ د دې لنګرخانی د انتظام په باره کې خبرې اترې کوو سردار صاحب ډېره مننه چې تاسو موږ له وخت راکړلو او د دې لنګرخانی په اکله باندې موږ تاسو نه تپوس کوو چې د دې لنګرخانی انتظام تاسو څنګه چلوئ لکه د دې اخراجات د کوم نه تاسو پوره کوئ لنګر چلول چې په دې موجوده وخت کې یو ډېر ګران کار دی اځې خو رحمان بابا هغه هستي ده چې دا
په صدو صدو کې پیدا کیږي او دا یو داسې هستی ده چې دې سره د دنیا هر کس هر قسم طبقه چې دا مینه او محبت لري. نو تاسو د دې لاګخانی په انتظام باندې موږ سره خبرې وکړئ چې دا تاسو څنګه چلوئ؟ اعوذ بالله من الشیطان الرجیم، بسم الله الرحمن الرحیم. د ما معزز وروڼو، تاسو ډیره مهرباني چې تاسو دې دې ته تشریف راوړو او موږ هم د دې تکلیفاتو تپوس کوئ یا د دې خدمت تپوس کوئ. موږ وروڼو داسې حساب دی چې د ډیر وخت نه دا لنګرخانه موږ اپنی مدد باندې چلو. دا چې کوم دی کې موږ ناست یو، دا یو ژوره ډنډه وه. دا دې د خاکروب یونن خاکروب یونن والو دا څومره خدمتګار چې دی دلته دا موږ ډکه او دلته دا څومره بادي چې ګوري دی کې موږ له حکومت یو روپیه نه در کړی، دا ټول اپنی مدد باندې موږ دا جوړ کړی. بیا جی ترابه شو لنګر ته، دلته به لکه هر وخت که د ورځې لس ځل را دی او که شل ځل را دی دلته به لنګر چلوي. هغه هم اپنی مدد حکومت نه موږ یو پیسه نه ده غوښتې او نه ته غواړو. نو موږ صرف دا خواست کوو اوس د موجوده حکومت ته چې مهرباني وکړي، موږ لنګرخانې والو سره هم د امداد به کوئ. صرف یو کار وکړي چې دا بهر کوم بونډری وال تو دی د جنګلو، دا جنګلې موږ نه لرې کوي. ولې چې دا وخت ډېر خراب راغلی دی، په جنګله غلم راوړي، بم والم راوړي، ډاکوم راوړي، دا جنګلې لرې کوي. چار دیواري وایي د پولیس هلته خپله چوکۍ ده، دا پولیس چې لاړ شي هغه خپلې چوکۍ ته، دا د کمپلیکس ځای دی مشاعرې والا ته پرېږدي چې هغوی پکې خپلې مشاعرې کوي او دی دې هغه خپلې چوکۍ ته لاړ شي. هغوی غریبانان ځکه نه شي تللی چې هلته کې هغوی سیف لري، سیف په دې نه دي چې جنګله لګېدلې ده که بار یو بم والا راو بم یې ور وغورځولو بځي به. نو هغوی د دې دغه وجې نه غریبانان دلته پراته دي. نو موږ دا وایو چې دا لږ لږ تکلیفات موږ ته دا به موږ لري او باقي نور د لنګر خدای دې به وار دی او بس دا مخکې چلیږي. او موږ سره په دې محفل کې د دې جرګې صدر حکیم احسان الدین هم موجود دی. هغې نه به دا تپوس کوو احسان صاحب، تاسو د حکومت نه لکه د دې لنګر لپاره ګوره اخراجات خو کیږي او روټۍ چای په خلکو له ورکول دا یو ډېر ګران کار دی نه سبا. نو د دې لپاره لکه څنګه چې د نورو صوبو کې په لنګرخانې وي او هغې ته د اوقافو د محکمې سرپرستی حاصله وي، هغه هغه چلی که نه هغه چونکې کاغې نه آمدن هم نه ځي نو هغه هغې ته ځي او که نه پیسې ټکیم پی لګي یا مزار جوړول وي یا پکې څه تعمیرات کول وي. لکه څنګه چې سرپرست یې به وویل چې موږ ته د چار دیوارۍ سخت ضرورت دی د امن دپاره امن. نو تاسو داسې د حکومت نه داسې ګیله دغه لرئ چې هغه تاسو سره داسې یو امداد وکړي چې یار ستاسو د ګیلیم پکې ختم شي، تاسو ته یو داسې یو فنډ شروع شي چې هغه ستاسو هغه اخراجات او یا هغه بجټ پوره کولی شي. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. زما ورور ستاسو ډیره مهرباني چې تاسو راغی او زموږ تپوس هم وکړو د ملنګان. اصل کې د دې ځی د لنګرخانې بنیاد دا مخامخ سړی پروت دی کم سے کم د دې د پرده کېدو 1988 کې دا پرده شوې او هغه ټایم کې به زه درته ویم چې موږ هلکان دې سړی به دا لنګر چلولو او فقیرو او دا ځای چې څنګه زموږ دې مشر وویل چې یو غټه کنده وه چې باران به وشو د دې ټولې دیرې اوبه به په دې ځای کې ډنډ شو. ټولو نه مخکې د دې موږ کم سے کم سه 40-45 کسان مریدان، هغې کې مالدارم زما په رنګ مسکینان هم پکې وو او هر سړي خپله مینه کړې ده که د چا ټاټکۍ خوره وس شوې دلته یې غورځولې ده، که چا ټریکټر راغوښتلی دی 120 روپۍ مانې به ټریکټر راتله غټ ټریکټر ټرالا د خاورو. دا زیو به دا داسې وګڼه چې په یو مینه کې آباد شو، دا برنډیم جوړې شوې، اپنی مدد آپ دا د بابا مزار هم جوړ شو، لنګرخانه هم جوړه شوه. څه موده کې خو به زه تاله ده ویم چې موږ ټول داسې چې دی د ښه ښه کم چې خلک راسره وې اپنی مدد آپ تا اوړه راوړي، ما چینی راوړي، حاجي صاحب پی راوړي. د قدرت کارو دا لنګر کله بند شوی نه دی نه د ما تپوس دا دی چې تاسو د چاندې د دې لپاره باقاعده چانده غواړي که نه پخپله خلک راځي نه خپله راځي لنګر کې بالکل خپله راوړي اچي یې څوک اوړه رالیږي، څوک غوړي رالیږي، څوک چې چینی رالیږي.
مطلب بالکل دا لنگر اپنی مدد آپ ہم لگے دے اور بلا خبر پکے دادا چمنگ دادا دو درے کالو شو چ پاسم جو دغه کی غلا لنگر دا پارا دا پاسم پیلی کلی چ چندا بارے لنگر یوم لاند تاوز بابا کی خدا آغا منگ درے میشتے دو میشتے پس کولا وکو خود ڈیلی پیسا باغی کے سد سے زر روپئے نہ روزی لگا پچاس دن بعد دا منگا اوپن کو دا یونین والا دا زمن خزانچی دے نو زدر تویم چھ سات اٹھ سو نہ پورے کی گی دا روٹو خرچہ دا خالی نور دا وچ راشن چ دے دا پی دی دا ٹول دل تم سر کسان دی بلکہ دا وی منگ مشو کو منگ تا سر امداد کو خو زمنگ نو مالی سو ضرورت ہی منگ لوے لے شی خ خلکم دغه کشتا دے او زمنگ تاسو نہ دا خواست دے چمنگا تاسو کا تو پدے لرگو مانی ڈیر تکلیف کی دا ٹک ٹک تاسو لی دو دل تری خالی دا گورنمنٹ منگ لا گیس راولی یو خوب دیدی صفائی ڈیر شی تاسو دا ونی غنی بوٹی گوری دے کے ڈیر بوٹی دے سڑی دا لاس دی ڈیر پکے زمنگ دا لاس دی منگم دلتا بوڑھا گان شو دا یو گیس چمنگ لا راشی او بلا سردار خان چ خبر ہو کے چل گیا سیفٹی پیدائشی دا ملمانو دا پارا او دا سندین پولیس دا پارا نو دام زمان خدمت کی منگ دا پارا اولاد دی نو بداو دا غم دیے باقی شکر الحمدللہ ہر سر دیر تیر دی دا دی لنگر خانی بنیاد کلا کی خود ویسی دا او دا چا دا دی پورا نامو وقت دی دا چای خیو او دا سلسلے رقم وقت یار لنگر خانی اصل مجاہد مخامخ پروت دے حضرت تاوز گل بابا چی دے دی بنیاد دی خی او دا کم وقت دا سفر روانی تر او سب کم سے کم زما دلتا گا یار دا 1980 نا دس 72 نا زدلتا لنگر خورم نو 1972 نا او دا یو دا سے خیستا سڑیو چی دے با منگ لیویل چی زی خپل سبکونا ویئے یعنی بیٹے ما بے دل تپری خودم نا خدا با دو رحمان بابا کلام مانے شکان بلنگے او درویشے بدل کے راو اسنے آغا ٹیم درویشی وا اس خو لیٹنگ راغ مخ کے بمون پو دیو کی دا دا بابا کلام چوری دو نو صحیح مسلمانان شوی من دا بابا پو دیوانی اصل خبر دا دا چے دا سے خواخیم ستا دا در پا خاک سارے کی لکا خواخی بادشاہان پا بادشاہے کی نو دا منگا چے دل تراشو سکون خدمت کو جارو او خو ګډو لو بواچو اوس خو ګورنمنت موږ سره ډیر خو کو ټو ویلې راته ولا ګول دا و موږ په دامه خامخ کوې دي نه به موږ په بوکو دی بابا به په موږ باندې اوبر ایستیو بوټو لا به مچولې شکر دې ډیر سہولت ته خدا ګیس کوم لولې دینو خو خبره وي دا موږ سره په دې محفل کې د دې خادمانو د اسوسییشن جنرال سیکرټری حاجی منیر حسین موجود دی منیر صاحب صاحب تاسو نه پزدا تا تخوس کوم چې د صدر صاحب دا یو حکومت نه یو مطالبه وکړه اسی خو حکومت دغه کړی چې ویجی دا خو هغه خپل تسلیم کړي ټو ویل راته حکومت کنسته لري نو د ګیس غټه خبره نه راته تاسو دغه لپاره باقی د اپلای کړي څه دغه اپلای کړي د صاحب او مونږ د دفتر ولا ارکایس ولا ته ما وینا کړي یو مخ کې دیو نه مخ کې نېشنل حکومت او بالټي حکومت ما هغه ټیم کې وزیرانو وزیر اعلی راغلو درخواست مې ورکړیو چې مونږ ته د ګیس ډیر زیات دے لرگو سر ڈیر تکلیف دے دے لوگو مگو نو دار گیس ہو لگی نو دے سر بمونگا لگا سیف شو نو باقی کم خبر ہے چھے دے مشران ہو کے زمونگا ممدگا شان خبری دی چھے سمرا مشران ہو باقی دا زیادے چھے دل تا سڑے راش نو ڈیر سکون سڑی تا ملاوی گی او استا در کی چرا پرت دی اگا نخبختان دی چھے استا دا در ہوا تو نو در پا در شی نو عرض خدمت دائے چھے دا ڈیر غٹ استی دا و خود و رسول کال رسول و کال بیان کرے رے ٹول دیوان کے او غټ تبلیغ کرے دے خودی چې اگر رحمان بابا شعر دے چې کم محنت دے کم مشقت دے خود دین دے بکار نہ دے بل محنت پتا دنیا نو بابا جی دے سے تبلیغ ادا مونگ تا پیش کرے دے خپل دیوان کے جو قرآن و حدیث مونگ تا بیان کرے دے نو مونگا دے دے عقیدے مند دیو چې اللہ و رسول پر نسبت دا رحمان بابا مونگا غلامان خدا دا اللہ و رسول غلام دے مونگا دا رحمان بابا غلامان زکو چې دے دا اللہ و رسول ډیر زیات ذکر و فکر کرے دو ڈیر اچتے بالکل رحمان بابا پاک کلام کی دا قرآن و حدیث و ترجمی دی او آغا دا سوات و والیم ویلی و چکا پا قرآن پا سبق پا موس کی بل سے ویلے کے دے نو ما با دا رحمان بابا اشار پاکے ویلے دی بل مرگری نبتا پس کا استاس دے جرگی و بل ممبر دے مسارا حاجی نیا ماما سے نیا ماما سے دا مکتا ہوا یہ دلے کہ آغا میں پھولو نکی گیا رابا مانگے و دا رحمان بابا کلام بیچی ویلو خلقو او دیر اکیدت من بلیر لیر نراتل دا مشاہرین نا علاوہ او اس کی کانا بسم اللہ الرحمن الرحیم سنگا چیزا مونگ دیئے مشارانو تاستا خپل آغا پیش کو
همدغه سي مونږ د خاکروب یونین یو ادنا خادمانی و او ماشاءالله دلته هر جمعه شپه باندې رباب منګي د جمعه پشپه باندې او په اورس کې خو بیا ډیر خو دوه درې ورځې هغه یې د خیره نو د اتوار پشپه یا او د جمعه پشپه لازمی وی بالکل رباب منګي وی لنګر وی ماشاءالله شکر دې هر جمعه شپه او هر اورس سحر او ماخام زمونږ لنګر چلی الله یې چلی او زمونږ د مشران دیدو پکې ډیر مهنت او ډیر مشقت پکې کیا او شکر دې سکیورټی زمونږ خو هغه د مخکې دومره هغه نه و خو سکیورټی بهر نه ډیره ښه ده او دننه شکر دی زموږ ټول دا خادمان مرګري چې کوم دی دو خپل ډیپټي ډیر ښه خوش اسلوبه سره دا چلی د خیره ډیره مننه ستاسو قدرمنو دا موږ سره د رحمان بابا په احاطه کې هغه خلک چې خادمان یادیږي د خادمانو اسوسیشن ممبرانو چې هغې حکومت نه سګیلي مو کوي دي دا لنګرخانه چلی د دې سګیلي دي خو دې کې چې حکومت دغه پوره کړي زمونږ د رحمان بابا په ژوند او فن باندې چې کوم د پروګرام سلسله ده دا به هم دغسې جاری وي زه یو دبي طرف ته او دمې نه پس موږ بیا راځو د رحمان بابا د پیدایش کلي ته بادر کلي ته به ځو چېرته چې هغه سترګې غړول وي نو چېرته زه یې ما واپس راځو موږ سره د رحمان ادبی جرګې یو بل فعال غړی چې په مختلفو عہدو پاتې شوی دی او یو ډیر ښه شاعر دی د بادر کلی یو نوموړی کس دی شیخ نورعلی نور صاحب هغه نه به د رحمان بابا د کتاب پاکله د هغه د کلیاتو پاکله تپوس کوو چې یاره هغه وخت کې خلک دا ګمان کوي چې د رحمان بابا به کم لیک لوس کولو نو بیا د باړې په پاپړو باندې لیکلو نو دغه دغه نسخه د څنګه راټوله کړه د پخپلې لیکلې وه که نه دغه نور صاحب تاسو ته ارکلی وایو بسم الله الرحمن الرحیم ټولو ناول خو مونږ د رحمان ادبی جرګې د اړخه د مشرق ټی وی شکریا ادا کوو چې دومره سختو حالاتو کې دا پروګرام ارینج کو دا په دې باندې پروګرام کوي پر رحمان بابا باندې تر کومه حده چې ستاسو د سوال جواب دی نو رحمان بابا متعلق ډیر خلک دا وایي چې یاره په پاپړو لیکل او خاټو په پاپړو باړې ته بیا غرزول خو دا خبره هسې مفروضه ده ځکه چې رحمان بابا په خپلو اشعارو کې د خپل کتاب ذکر کړی دی لکه هغه وایي چې زه رحمان په خپل اشعار شکر گزار یم چې دا هسې رنگ دیوان مې دی موندلی بل دې کې وایي چې د رحمان د سوزان شعر ته حیران یم د رحمان د سوزان شعر ته حیران یم چې لا اور بل شوی نه دی په دیوان او بل شعر وایي چې یو کتاب په سړبن کې چا ونه کو یو کتاب په سړبن کې چا ونه کو بې رحمانه چې یو کړو دا کتاب نو رحمان بابا چې کوم کتاب یا دیوان ذکر کوي نو دې مطلب دا دی چې هغه په خپل ژوند باندې دا خپل کتاب مرتب کړی دی او لیکلی دی بل داسې اورو چې حبیب الله رفیع صاحب په افغانستان کې دعوه کړې ده چې د کابل په لایبرری کې چرته داسې یو نسخه چې هغه رحمان بابا په خپله لیکلې ده د رحمان بابا خپل هغه انګلیش کې چې ورته هینډ رایټنګ وي نو که دغه نسخه واقعي داسې وي ځکه چې حبیب الله رفیع صاحب دا خبره کوي نو هغه معمولی سړی نه دی هغه د حقایق او بل بل محقق دی نو خامخا دغه داسې به وي نو که دا نسخه وي نو بیا خو سړو خبره ختمه شي چې رحمان بابا په خپل لاس لیکلی شوې نسخه پیدا شي کلمي نو دا ټول یو مفروضې پاتې شي نو دا خبره هسې مفروضه ده مونږ یو سم مفروضه ګڼو چې داسې ګپ دی رحمان بابا تعلیماتو باندې لږ څه وایي رحمان بابا تعلیمات لکه د خلکو لکه د دې علاقې خلک بلکې زیاتره خلک یې د هغه د مذهبي دغه دلیلونو په توګه باندې استعمالوي که نه د رحمان بابا تعلیمات خو عالمگیر حیثیت لري او هغه خو نه یوازې ټیک ده چې په تصوف باندې د هغه ځان له یو خپل یو مکتب فکر دی او د هغې مذهب یا د تصوف نه قوتې نه شي ځکه د رحمان بابا سره تړلې خبرې د هغه شعرونو نه د هغه د هغه نه هر یو عشق رسول دی پکې د قرآن او د حدیثو حوالې ترجمې دي پکې نو مذهبي دغه نه خو یې نه شو ویستی خو بهرحال هغه په هره موضوع باندې
پکشت و زراعت باندې هم دغه چې کم دی دغه شار شته دی دا یې مطلب دا چې دی کشت و زراعت نه کرکلی نه هم ښه پوره واقف و بل دا اصولو چې کم دی دغه دی دا بخور نه ښه واقف و د هغه بخور هغه اصول ورته ښه معلومه نو دا ټولې دنیاوي خبرې دي او دنیاوي هغه کم چې کم دی هغه ښه پوره معاشري او فعال غړی او یوازې مذهبي ملا لکه دا نه شو ویلی چې او یوازې دغه نو هغه په هر موضوع باندې خو زیات دغه چونکې رجحان یې مذهب اړخته او ظاهره خبره چې پښتانه خو اول مذهب دی نو بیا وروسته چې کم دی نور دنیاوي کارونه دي په بزرګۍ د هغه پاک پروردګار موقف مشه په سړی د سړی کار په سړی چې د سړی غرض موقف شي نور بے آب بے حرمت شي روزګار زمانی د رحمان زړه د کباب کړي له احواله یې څوک نه دی خبردار رحمان بابا د خپلې وینا او اشارو په اکله دا دوا هم لري چې هغه څه هم د دې معاشرې لپاره ویلي دي دا درست دي هغه وایي چې ما کومه خبره هم کړې دا مې د الله تعالی د حقي وینا په تناظر کې کړې ده همدغه شان رحمان بابا د الله او دغه د خوک پیغمبر صلی الله علیه وسلم سره د نزدېکت او راضی کولو لپاره د اولیو لار خپلول ضروری ګڼي که نظر کسو پکار د درویشانو خود به اوینی وقار د درویشانو چې په یو قدم تر عرش پورې رسی مالی دلې د رفتار د درویشانو هر بهار لره خزان په جهان شته دی خزان نه لري بهار د درویشانو درست دیوان د رحمان زار تر دا غزل شه چې بیان کړو کردار د درویشانو دستر رحمان بابا د شاعر ډیر اړخونه دي کوم چې د طالب علمانو ولس او ادب دوست خلکو لپاره راهنمایي ده دا هغه په دغه زیار ډیر کار پاتې دي لکه د نورو ژبو په شان د پښتو د دل لوړ او صوفي شاعر خدماتو ته هم په حکومتي سطح د سرپرستۍ ضرورت ده او د کلچر محکمې لخوا د رحمان بابا کلیزې لپاره ورکړې کیدونکې پنکې هم د موجوده دور د تقاضو نه ډیرې کمی دي د داسې هستۍ په فن د سیاست یا نورو ګټو اغستو په ځای په ایمانداري د کار کولو هر اقدام به داسې ګڼل کیږي چې واقعي زموږ معاشره دی صوفي او ولسی شاعر سره بے کچه مینا او محبت لري دغه کاوش د یو زمیوار حکمران په هیڅ دنیا ته وړاندې کول به د تاریخ د پانو زرین نقشونه ثابت کړي او خلک به برملا ستاینه او تعریفونو کولو باندې مجبور شي ځکه چې رحمان بابا خود داسې وینا کړي چې هر څوک د تعریف او ستاینې سره سره د خراج تحسین په حق کې دي همدا زموږ مقصد او مدعا ده چې د ادب هر ډله د رحمان بابا په شخصیت خیر جانبدار پاتې شي چې منکر پہ اعتراض کولې نشي دا د شیر د رحمانا کا اعجاز او چې کم شخصیت مو سره په دې لازو کې موجود دی ډاکټر انیب خلیل صاحب هغه سره به د رحمان بابا په ژوند او فن او د رحمان بابا د پیدایش او بنینې په اکله باندې چې کم د خلکو ترمنځ هغه اختلافات دي په هغې به خبرې کوو انیب صاحب په پروګرام کې هرکلی ډېره مننه شیخ صاحب انیب صاحب ډیرو لیکوالو محققینو د پښتو ژبې عظیم لوړو شاعرانو لکه کلندر صاحب امیر خلیل صاحب رفیع صاحب دی د رحمان بابا په مړینه باندې او په پیدایش باندې ډیر بحثونه کړي دي بل داور خان صاحب چې په هغه باندې یو ډیر زخیم او کلی کتاب لیکلی دی خو په هغه کې خبره واضحه نه ده چې د رحمان بابا پیدایش کم تاریخ دی او وفات کم دی په دې باندې موږ ته د زموږ ویور خبر کې چې دا نو لوی شاعر دی او د تاریخ باندې څوک متفق کیږي نه شیخ صاحب ډیره مننه لومبه خو بس دا وایم چې د رحمان بابا د پیدایش او وفات کلونه نامعلوم دي او تر اوسه پورې دا مسله حل کیږي نه د دې یو بنیادی وجه هم ده رحمان بابا نه خو عملی سیاستدان او نه سردار او نه حکمران او چې دا هغه د ژوند حالات هغه یا په خپل لیکلی وي یا نورو خلکو په هغه دور کې لیکلی وي یو ملنګ سړی او صوفي شاعر او یو ولی الله او یو بزرګ نو دا هغه په خپل ژوند په واقعیاتو کې هم دلچسپي په خپل هم نه او په هغه دور کې هم خلکو د ملنګانو تاریخونه نه لیکل خو بیا هم د رحمان بابا د دیوان نه او د ځینې خارجي شهادتونو نه زموږ محققینو ځینې اندازې لګولې دي د رحمان بابا د پیدایش او وفات کلونو باندې په پټه خزانه کې په ابتدا کې چې کم باز شوی دی نو په هغې کې د رحمان بابا د پیدایش کال یو زر دوه څلویښتم هجري ښودلی دی او د وفات کال یو یولس سوه اتلس هجري ښودلی دی
دغه دواړه تاریخونه تر ډیره وخته پورې زمونږ د محققینو په نظر کې نه و چې دا به غلط وي. کامل صاحب ډومبه سړی و، دوست محمد کامل صاحب د الله بخي، چې دغه ورته خیال شو او هغه د رحمان بابا د دیوان د بلا نسخو نه هغه کلیات هم ایډیټ کړی و، تدوین یې کړی و. نو بیا د هغې سره چې کومه مقدمه وه هغه خو د دیوان سره چاپ نه شوه، خو هغه پر رحمان بابا بیل یو کتاب لیکلی دی. پاره کتاب کې چې د رحمان بابا په پیدایش او وفات باندې کم بحث کړی دی، هغه د خلکو توجه دې ته راواړوله چې د پټې خزانې د ښودلې شوي دواړه تاریخونه صحیح نه دي، او بیا ځینې تاریخي شهادتونه هم پیش کړ. دغه شان دا یو د بحث موضوع جوړه شوه. د بحث د موضوع جوړېدو سره په دې موضوع باندې ډیرو لویو محققینو لکه چې تاسو یې ذکر وکړو چې په هغې کې حبیب الله رفیع صاحب، قلندر مومند صاحب، همیش خلیل صاحب او سید تقویم الحق کاکا خیل صاحب خصوصی مقالې ولیکلې، او په دغه مقالو کې قلندر صاحب د رحمان بابا د پیدایش او وفات چې کم کلونه ښودلي وو، نو هغه نور هم کړکېچن شو، نور یې هم مشکل پیدا کړو، بلکې داسې به وګڼو چې هغه نور هم غلط وو. او بیا د تقویم صاحب او د رفیع صاحب چې کوم مقالې وې په هغه کې حبیب الله رفیع صاحب کوشش دا کړی و چې د پټې خزانې ښودلې شوي تاریخونو صحیح ثابتولو کوشش وکړي، خو هغه هم کامیاب نه و. تقویم صاحب مقاله ډیره مناسبه وه، په هغې کې تقویم صاحب د رحمان بابا د پیدایش او وفات کلونه متعین کړي وو، خو په هغې کې هم د بحث گنجایش بیا هم پاتې و. نو د دې ټولو نه پسته ما پخپله یو مقاله ولیکله د رحمان بابا د پیدایش او وفات کلونه عنوان یو، او هغه مقاله اصل کې د قلندر صاحب د مقالې په جواب کې و. په هغې باندې زما اعتراضات و، تنقیدونه و، هغه ما په خپله مقاله کې بیان کړي وو. خو زما په مقاله کې چې ما کوم نتیجې ته ځان رسولو کوشش کولو، نو په هغې کې د تقویم صاحب په شمول د ټولو سره اختلاف موجود و. نو اوس زما خپل څه موقف و، او د دغه تیر پس منظر نه پسته د رحمان بابا د پیدایش او وفات کلونه اندازې ته نږدې څه کېدای شي په هغې زه تاسو ته لږه خبره کوم. تقویم صاحب هم اشاره کړې ده چې د رحمان بابا په خپل دیوان کې د اورنګزیب عالمگیر د وفات یو مرثیه ده. هغه مرثیه لیکلې شوې ده په 1119 کې، او په دغه مرثیه کې ځکه په 1119 کې لیکلې شوې ده چې په 1113 په اخیری ورځ یعنی په 20 ذلحج 1113 باندې اورنګزیب وفات دی. نو د نوي کال په شروع کېدو کې صرف یوه ورځ پاتې ده، چې یوه ورځ تیره شوه نو 1119 کال شروع شو. نو رحمان بابا دغه نظم چې لیکلی دی، نو ښکاره خبره ده چې په هندوستان کې اورنګزیب عالمگیر وفات شي نو مخې سره بادر کلي ته خبر نه شي راتلی، یو ورځ نه به پکې زیاتې ورځې لګېدي. نو کال خو بدل شو، 1119 شروع شو. په دغه کال کې چې رحمان بابا کومه مرثیه لیکلې نو هغې کې په خپله هم وایي، خپل عمر ته اشاره کوي چې تر 55 تیر شوې تل اذان بولې پې سر. نو تقویم صاحب دا اندازه کړې ده چې 55 کلونه چې دی دا به د 1119 نه کم کړو، نو دا به 1046 د پیدایش کال راشي. نو خبره خو مناسبه ده، خو زما کوم اختلاف چې د تقویم صاحب سره دی، یعنی د نورو سره خو دی چې دی، د رفیع صاحب سره، پټې خزانې سره او خصوصا قلندر صاحب سره، خو زما اختلاف وو چې وو، خو د تقویم صاحب سره دومره قدر اختلاف وو چې رحمان بابا خپل عمر مکمل اگزیکټ 55 کاله نه دی ښودلی. هغه وایي چې تر 55 تیر شوې، یعنی د 55 نه وړې دی. یعنی بیا ما دام ویلی دی چې د 55 نه خو تیر دی، خو د 60 نه نه دی تیر، ځکه چې بیا دا ویلو چې تر 56 تیر شوې، 60 ته 60 وي. نو د دې مطلب دا دی چې د 55 او 60 کالو تر منځ رحمان بابا عمر و چې دا مرثیه لیکله، د اورنګزیب عالمگیر په وفات نظم یې لیکلو. نو موږ دا وایو چې که دی د 55 و، نو بیا خو 1046 کال په کار دی، خو دی چې تیر دی تی نو لازمن دی 45 کاله، یعنی د 60 پورې دی رسیدلی دی، خو 60 نه اوړېدلی نه دی. نو ما خپله دا اندازه کړې ده چې موږ به د دې نه یو کم 60، د 1119 نه به یو کم 60 کمو، نو دغه شان به د رحمان بابا د وفات بلکې د پیدایش کال چې دی هغه به راځي 1016 یا 2016. نو دغه کال زیات باوري دی، ځکه چې رحمان بابا په خپل عمر هم ښودلی دی، او د هغه د نظم لیکلو کال هم معلوم دی، خو عمر یې پوره 55 کاله ذهن کې نه دي ساتل پکار، 55 نه اوړېدل یې پکار دی، ځکه چې خپله وایي چې زه تېنه تیر شوم.
نو دې مطلب دا چې د پټي خزانه یو زر دوه سل وختم کال غلط دی، د رفیع صاحب خودلې کال غلط دی، کلندر صاحب خو دومره لری بوتلی دی چې هغه یو سر درش پیته ته یو زر درش پیته ته رسی، نو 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 نه بلکې درش پیتم نه، د دې نه یو زر دوه اتیا ته یې رسی چې پیدا د درش پیته خو صحیح کال دی که نه، یعنی یو شپیته یا دوه شپیته خو صحیح کال دی، خو کلندر صاحب وایي چې په یو اتیایم کې یو زر یو اتیایم کې پیدا دی، نو هغه غلط ځکه دی چې یو اتیایم کې پیدا کې دی د حمید بابا نم کشر کیږي او د دې د کامګار د دور شاعر جوړیږي، نو هغه خو بالکل غلط دی. اوس خبره دا ده چې که مونږ د یو زر یو شپیتم خو شی وګڼو کال یا مخکې کال یا وروسته، نو دا به زیات عقل ته نږدې وي. چې راځو مونږ د وفات کال ته، نو د وفات کال چې کوم یو زر اتلس سوه یعنی یولس سوه اتلس چې کوم کال ښودلی شو په هغې کې چې کله دا ثابته شوه چې یاره رحمان بابا خو په یو زر نولسم کې هم ژوندی دی ځکه چې مرثیه لیکلې ده، بیا چې دام ښکاره شوه چې رحمان بابا خو په یولس سوه درویشتم کې هم ژوندی دی ځکه چې د ګل خان جمال خان واقعیه په هغې خبره کړې ده. نو بیا د پټې خزانې د دفاع کوونکو محققینو موقف دا و چې دا یولس سوه اتلس نه دی بلکې یولس سوه اتویشت دی، او د اتویشتم په مرسته کې د یونس خیبری یو شعر هم پیدا کو چې له دې سرایه په نوي سرای مهمان شو. دا شعر داسې دی چې له رحمانه فیضیاب عبدالرحمن شو چې له دې سرایه په نوي سرای مهمان شو، نو د دې دویمې مصرې نه یولس سوه اتویشت په زور راویستی دی. هغې کې داسې اشاره نشته چې زه د رحمان بابا د وفات کال ویم، یو شعر دی چې رحمان بابا وفات شو، چې وفات شو خو د کال اشاره نشته. نو زه دغې سره مې اتفاق نه کوم چې دا د رحمان بابا د وفات کال ښودلی شوی دی، خو د یولس سوه اتویشت ویل چې دا مجبوري ځکه وه چې په یولس سوه درویشت کې خو رحمان بابا ژوندی دی، نو یولس سوه اتلس کې څنګه وفات دی. د وفات د کال په هکله زما موقف دا دی چې تر یولس سوه درویشتم خو په یقیني طور ژوندی دی ځکه چې د ګل خان جمال خان واقعیه بیان کړې ده. بیا د اورنګزیب عالمگیر د حکمرانۍ نه پسته دور ته هم اشاره کړې دي چې د اورنګزیب نه پسته د هغه زامن چې دي شاه عالم اعظم هغه دور یې لیدلی دی ځکه چې هغه وایي چې شاه عالم اعظم وګوره چې اسخا کړ په خونونو واړه ملک د هندوستان، د دې مطلب دا دی چې د اورنګزیب د مرګ نه پسته چې کوم دور دی هغه هم لیدلی دی. د شاه عالم اعظم دور چې دی یولس سوه څلیرویشت ته رسي، تر څلیرویشتم پورې ماته رحمان بابا ژوندی ښکاري، خو د څلیرویشتم نه پس د رحمان بابا وفات شوی دی. وفات شوی ځکه دی چې د هغه په دیوان کې د مختلفو دورونو څه نښې موجودې دي، خو د یولس سوه څلیرویشتم نه پس ته د هیڅ تاریخي واقعې څه نښه پکې نشته. نو رحمان بابا وفات شوی کله دی صحیح کال خو بیا هم نه دی معلوم، خو اتویشتم سره ځکه نه شو نسبت کولی چې یونس خیبری د هغه د وفات کال له سره ویلی نه دی، نو اتویشت مونږ څنګه ویلی شو؟ بیا هغې سره دا هم وایي چې دا د کاتب غلطي ده، نو کاتب نه هم دا غلطي نه شي کېدی چې اتلس سوه اتویشت کې فرق ونه کړی شي. نو زه دا وایم چې د رحمان بابا د وفات کال کې وي یولس سوه څلیرویشتم به وي، او که څلیرویشتم نه کال نیم پس وفات وي، خو دې نه پس ته یې اوږد ژوند ځکه نه دی کړی چې د هغه په دور کې بلا واقعیات شوي دي، د هیڅ واقعیې ذکر پکې نشته. نو خلاصه دا ده چې رحمان بابا پیدا شوی په یو زر یو شپیتم کې دی، یا یو کال مخکې یا کال وروسته، او رحمان بابا وفات شوی په یولس سوه څلیرویشتم کې دی کال وروسته کېدی شي. نو د ستاسو دا خبره بالکل ډېره لکه ذهن ته پرېوځي، د سټوډنټانو دپاره طلباو دپاره لکه هغوی خو به لکه یو مضمون یو آرټیکل پرې رالو په اگزام پې ورکوي، نو هغوی به څه لیکي؟ لکه ستاسو دې خبرې ته به ترجیح ورکوي که نه دغه کنفیوژن کې به پرېوځي هغوی دپاره داسې پیغام د طالب علمانو دپاره؟ دا ښه ده چې تاسو دا سوال وکړو، ډېر اهم سوال دی ځکه چې طالب علمان هم کنفیوز دي. طالب علمانو ته وروستی تحقیق نه وي رسېدلی، طالب علمانو ته د مقالو د پوره بهیر نه دی معلوم چې کلندر صاحب څه وایي، تقویم صاحب څه وایي، حنیف خلیل څه وایي، رفیع صاحب څه وایي، هغه ته دا پته نه وي. بیا چې زمونږ د طالب علمانو لپاره دا پرچې څوک جوړوي، هغوی په نظر کې هم هغه زاړه تاریخونه وي، نو هغوی اکثر د پټې خزانې تاریخونه راخلي چې هغه په هر لحاظ غلط ثابت شوي دي.
نو طالب علم پریشان دی نو زه دا وایم چې هغه ته استاد په کلاس کې څه ښودلی دي او هغه ته په ګایډ او په کتاب کې څه په نظر راغلی دي هغه دې صحیح وګڼي د خپلې پرچې مطابق د هغې جواب وکړي خو که پیپره چا داسې محقق جوړ کړي چې د هغه په دې نوي تحقیق نظر وي نو هغه به بیا هغه تاریخونه لیکي کوم چې د وروستي تحقیق نه راوځي نه زما کوشچن زما سوال تاسو نه دا و چې ټیک ټاک چې کوم یو سړی ستاسو دا مقاله یا تاسو سره دا نوې تحقیق هغه لوستې وي نو هغه خو پرچه جوړه کړي او په کلاس ټیچرانو کې همداسې دي چې هغې بس هماغه تیر په هیرو باندې روان دي هغې دپاره څه پیغام ورکوي چې یاره هغې دې هم دغه شي اولنی پیغام خو زما د پښتو استادانو ته دی پروفیسرانو صاحبانو ته دی چې هغې د په زړو سیزونو باندې شخوند نه وي او پروفیسر خو وایي دی ته چې کوم نوی کتاب راځي نوی تحقیق راځي نوی څېړنه راځي هغې نه دې خبر وي نو خصوصا د رحمان بابا د پیدایش او وفات د کلونو په هکله چې دا څومره مقالې لیکلې شوې دي نو په کار دا ده چې دا پروفیسران صاحبان د دغې نه خبر وي او پیپر یې چې جوړوي چې دا په نظر کې وي بلکې په دې بیلې لیکچرې ورکول په کار دي په کلاسونو کې او د رحمان بابا د پیدایش او وفات په دې کلونو د پوره تاریخي پس منظر بیانول په کار دي دغه غلط تاریخونه چې کوم دي هغه څنګه غلط ثابت شوي دي هغه دلایل ورته بیانول په کار دي نو که استاد اپډیټ وي نو طالب علم هم اپډیټ وي دا د کوهاټ روډ هغه رنګ روډ پل دی چرته چې بادر کلی او ادرخانې خپلو کې تقسیم وي او یا یو ځای کوي دا دې نه مخکې دا بادر کلی او ادرخانې دا یو نوم و یعنې دا د دوو وروڼو په نوم باندې یو کلی آباد و خو بیا ورځ تر ورځه دا تقسیم شولو آبادۍ لحاظ سره نو یو بادر کلی پاتې شو بل ادرخانې پاتې شوه بادر خان او ادرخان دا دوه وروڼه وو په بادر کلی کې رحمان بابا پیدا شوی وو هلته خلپوزي کړی وې او د هغه ځینه بیا هغه هجرت وکړو او لاړو ادرخانې ته چېرته چې هغه وفات شو د ژوند اخیري ورځې تیرې کړې نو اوس د دې نه پس به مونږ ځو بادر کلی ته او هلته کې به د هغه هغه ځای جایزه اخلو چېرته چې هغه پیدا شوی دا وخت مونږ د بادر کلی په هغه کوڅو کې موجود یو چرته چې به رحمان بابا خړپوسی کړی وي او داغه د کورنۍ داغه نوسانو سي فیض الله خان الماس خان او قادر خان موجود دي دی خپل نکته کم کنټریبیوشن کم الفاظو کې بیانې دا مونږ دینه وو مونږ د بادر کلی اوسیدونکو د رحمان بابا خاندان سره تعلق لرو په دې باندې فخر کو او پټول پښتونخوا کې مونږ چې چرته لاړ شو چې بادر کلی نوم وایو چې مونږ د بادر کلی نو خلک فوري طور مونږ ته تپوس کوي چې تاسو د رحمان بابا کلی بیا مونږ په ډېر فخر سره وایو چې مونږ دا نسو کیو اگر چې هغه پخپله وایي چې یاره هغه ناوي چې پخپله خیسته نه وي څوک به سکان دي خایست د مورونیا نو مونږ دا غي مرتبه او رتبې ته دغه په هغه ځان نشو دغه کولی چرګین مثال مونږ دومره لوی خلک چې دغه خو به هر حال دا فخر مونږ ته حاصل دی او زمون نیکو اکرم خان بابا په د رحمان ادبی جرګې ابتدا په 67 کې هم دا غي بانی صدر او باغي بانی رکن وو او دا غي په هغه حالاتو کې دا غي ابتدا کړی دا چې په دغه تکې نه دا آبادی و نه یو شار میدان او ماته یاد دی په خپل حافظه کې ماته هغه وخت یاد دی چې دغه ونو دربو کې باغی راغونډېدو یو تبو بل کېدل او هغه به د کلي نه ځان سره سړی بوتلل او پشترې ساګ او شملې او سوکړکاو دغه په دغه سره به د ملمنو توازو کوله او خپل مخصوص دوستان او مخصوص حلقو د په دې علاقه کې چې کوم نږدې شاعران دغه باغی په معلوماتو کې خبر راغونډېدل او دغه سي حالاتو کې دغه ابتدا شو نن الحمدلله د رحمان د بیجرګم ډېر مطلب دا یو فعال جرګه ده او ډېر ښه طریقې سره دا غي عرس مناویږي مشاعره کیږي او ډېر اهتمام سره کیږي او مستمیم بشان جماعت او اډیټوریم او نور عمارت مزار شاهنشان جوړ شوی دی او دا غي دیوان هم چې کوم دی نو خو په پریمانه
پیمانه باندې په بازار کې یو ځای بل ځای ملاویږي. کلیات رحمان چې کوم دی نو هم خو یو کوشش سره الحمدلله جوړ شوی دغه دغه کلیات دي. او موږ نه چې څه کېږي که جرګه موږ ته څه وایي نو موږ هم د هغې د نسو په طور باندې جرګې سهار قسم تاوان دپاره تیار یو، خدمت به هم کوو. قدرمنو، د رحمان بابا په ژوند دوفن باندې چې د هغه د مزار نه کوم دا سفر موږ شروع کړی و، دا موږ دلته رالو. دلته کې رحمان بابا استوګنه کړې وه، دلته د هغه پیدایش شوی دی. دا د بادر کلی باړه علاقه ده. دلته به رحمان بابا اکثر ناست و او شعر شاعري به یې کوله. رحمان بابا یو داسې شخصیت دی چې د ده په ژوند دوفن باندې ډېرې خبرې اترې کېدای شي. په مزار باندې د رحمان ادبي جرګې غړو د رحمان بابا په ژوند دوفن باندې خبرې وکړې. داسې څېړنکارانو هم د هغه ژوند ته دا کیدت پیرزمونې وړاندې کړي، او دې سره سره د لنګرخانی ممبرانو هم د رحمان بابا په شخصیت باندې خبرې اترې وکړي. زموږ د مشرق ټي وي دا وړوکې کوشش و چې تاسو ته هم وړاندې کړو. د رحمان بابا په دې شعر باندې زه د دې پروګرام وینډ اپ کوم چې هغه زړه به د طوفانه په امان وي، هغه زړه به د طوفانه په امان وي چې کښتۍ غوندې د خلکو بار بار در شي. اجازه راکړئ، د الله په امان.